دا عوامی نیشنل پارٹی جنرل سیکرٹری میں افتخار حسین ویلی دی چې موجوده حکومت د آئی ایم ایف په اشارو چلی گرانی بیروزگاری او مالی مشکلات د آئی ایم ایف په ډیکټیشن جوړ شوی دی. د عوامی نیشنل پارٹی جنرل سیکرٹری میں افتخار حسین د سوات او ورځنۍ دورې په اخري ورځ میډیا سره خبرو کې ویلی دی چې د سوات نه د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د سیمې خلکو ته د مشکلاتو نه علاوه هم نه دی ورکړي. دوی ویل چې د سوات خسته سیمو باندې سیکشن فور لګولې کیږي او ټول ځمکه حکومت په خپله ولکه کې اخلي. دوی ویل چې د موجوده حکومت د غلطو پالیسو په وجه ټول پاکستان ګڼه شوی دی او ټولې فیصلې د بهر نه کیږي. دا چې په غرونو باندې په قومي غرونو اختیار ختمېدل، په ځنګلاتو اختیار ختمېدل، هغه ځنګلات چې دا قومي ځنګلاتو او دا مطلب چې د خلکو خپله خپله ایسه وه، هغه رنګ هغې ته د مطلب چې د ونې د کټکولو د خپل ضرورت لپاره مطلب د هغې اختیار نشته او دا ټول اختیار ته چا واخیستو؟ دا د موجوده حکومت د پی ټی آی په نوم راغلی او وزیر اعلی د سوات سره تعلق لري. وزیر اعلی کمزورې شخصیت نی، دا چیف اگزیکټیو وي، د سره پوره اختیار یې. که دی نه غواړي په سوات کې یو انچ هم چې څوک ته قبضه کولی نشي، که د تیلو قیمت ګرانی، که د بجلی قیمت ګرانی، که د مطلب دی چې د هر هغه شیز قیمت ګرانی، دا اختیار چې کوم دی ورلډ بینک او ایم اف سره حکومت سره نشته. حکومت مونږ خرڅ کړي وو او مطلب چې د سټیټ بینک سره لږ ډیر اختیار و، سټیټ بینک اختیار هم د حکومت پاکستان نه لاړو. زمونږ ملک اوس په داسې طریقه باندې یرغمال شو چې دا یو خطرناک سټیج ته لاړو چې په خپل ملک کې مونږ د نورو خلکو همسایه یو. مونږ نن په پاکستان کې دننه د اسټیبلشمنټ او د عمران د غلطو پالیسو په نتیجه کې مونږ همسایه ژوند تېرو.